السلام علیکم ګرانو کتونکو، ګرانو قدردانو، مینوالو، یو جهان مننه. مونږ چې کومه سلسله شروع کړې ده د پښتنو د اصل نسل، دا د هغې دولسم ټوک ته تاسو خوښوئ، ځکه مونږ دا په وړاندې بیا یو. تیر قسط کې چې کوم دی، تاسو محترم برق صاحب چې کوم دی، د ملا نعمت الله حروی د هغه کتاب باره کې تفصیل سره ذکر وکړو، د بن اسرائیلو، د یهودو، دا ټولې خبرې ترې وشوې. غواړم چې نن برق صاحب لږ غوندې سپیناوی د دغه خپلو خبرو یا دا کومه سلسله چې مونږ روانه کړې ده، نو د دغه خبرو هم وکړي او دغه سلسله په مخه باندې بوزي. برق صاحب، زه ستاسو مننه کوم، بلکې دا ټول اورېدونکي، دا ټول کتونکي تاسو مننه کوي. ډېرې ښې جذبې خلک څرګندوي چې د زیات عمر باوجود د الله پاک یو مهرباني ده په تاسو چې حافظه بیا اورېدل سماعت بصارت درس خدای پاک چې کوم دی نو خدر کړی دی. نو تیر ځل مونږ په تیره سلسله کې د ملا نعمت الله حروی تفصیل سره ذکر کړی، د هغې دغه تاریخ، د هغې دغه کتاب. غواړم چې دغه سلسله په کې تاسو کومې خبرې چې کړې وي نو دغه په وړاندې بوزو. بسم الله الرحمن الرحیم. ما بیا ټولو ملګرو ته سلامونه. زمونږ په دې سلسله کې به د ملا ذکر ډېر راځي، او د ملا ذکر نن سبا د غنی خان نه دا سلسله را شروع شوې ده. ملا ته بد رد ویل چې دی، نو دا اوم یو فیشن دی. خو ملا زمونږ د معاشري یو عجیبه غوندې کردار دی چې زه تر اوسه پورې پوه نه شم چې ده ته ښه ویم که بد ویم، ځکه چې د یو طرف ته خو د پښتنو په تاریخ او په مذهب او په دې معاملاتو کې ډېر څه غلط هم خواره کړي دي، خو بل طرف ته د پښتو ډېر خدمت هم کړی دی، لکه دا ملا احمد جان او ملا نعمت الله او دا چې کوم دي، که نه دې ټولو د پښتو شاعري کړي ده، د پښتو یې ژوندی ساتلي ده، د پښتو یې خدمت کړی دی. نو دا ټول، نو دا ملا چې کوم دی، نو د ده په پیدا کې د عام طور خلک سنجیدګۍ سره سوچ نه کوي. دا یو ډېر سنجیده او ډېر مظلوم کردار دی. مظلوم کردار دا دی چې که مونږ د نعمت الله ملا خبره کوله، نو آغم جهانګیر او محبت خان او دغه دی اولېږلو پیسې ورکې بویتلو، یعنې ده نه بې دا د دغه کار اخیستو، دا د لیک او د لوست، ځکه چې بل چاله خو ورتلو نه. خو ورسره دی د دین مشر وو، په صف کې د ټولو نه مخکې وو، خو په مرتبه کې د ټولو نه رستو. دله پښتنو معاشري صحیح مقام نه دی ورکړی، بلکې دی بې په کسبګرو کې اچولو او نه بې خوراک وو، بلکې د مزدور پیسې تړلی وي، د هر چا خپله د معاوضه وه، خو د دې غریب چرته نه وه. د مړو جامې، پاتې شوي روټۍ او په سپکه سترګه کتل او دا ټول قسم تیزونه د دغه و، نو د دې نتیجه دا وشوه چې ښه عالمان بیا دې طرف ته نه راتلل. خو عالمانو څه کولو چې قدر یې نو او په سپک نظر ورته کتل، او باکثر به دې باندې یو لطیفه هم دا چې هغه له بې خوراک دا ورکولو چې یو ورځ هغه ملا هغه ته ووایي، د خان هغه لور ته زوی ته، چې یاره پلار ته دې وایه چې دا دومره په تکلیف نه کوي، دا کوم پټي نه چې ساګ را دغه کوي، نو مالې لږه مالګه روړي بې زه به په هغې دان ته اچوم او خورم بې، او یاد په دا پوله به مالګه زه به یې خورم. یعنې دې حده پورې د ته سپک کتی شول، او پر سر به ورته ناستو، د خان د خوښې مسله کې نه کوله، نو جومات نه بار. نو د هغې نتیجه دا شوه چې دې ته چڼي مڼي خو راتلل، خو عالمان ورته نه راتلل. نو هغه چڼي چې کوم، نو هغه د دین دپاره نه راغلی، خو د مزدورۍ دپاره راغلی و، چې وروسته خلکو به څه وي او په څه به خوشحالېدل، نو هغه به یې کول. نو د هغه چڼو به چې بیا به وروسته مولیان شول، د دغې به علم څومره و، خو څه ضروري لسته صورتونه، ضروري دعاګانې په غوږ کې بانګ، او د مړي دعا او جنازه، دا ټول هر څه بېکول، نور هغې سره علم نو. نو د علم کمی به هغوی په کیسو پوره کولو،
اخوا دی خوا نه چتا دا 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 اوری دلی او دا وکری دا کیسی به را غونډولی او دا به په دا وکی کولی په خطبه کې بیا په جمعات کې اسې چې د پیغمبر نوم په کې واغشتو نو چې ارث به په کې بیا اوویل نو که تاسو وګورئ نو کم کم د یو موسی علیه السلام په باره کې یو 1500 کیسې خو زمونږ په دې دغو کې مشهورې دي. نو هغه به دا کار په کیسو چلولو دا هغه نو علم سره څه کار و دا هغه د خپل مجبورۍ او خپلې مزدورۍ سره کار و. نو مونږ هغه دومره محروم ساتلی دی دومره مجبور مو ساتلی دی چې هغه حق مسیله کولی نه شوه او نه ورته حق والا کسان راتلل. نو چې داسې مجبور او محروم خلک ورته راغلل چې هغوی غریبانانو د دې رستو خلکو یو قسم له غلامانو د دوی عیاشوله د دوی بدماشوله د دوی دغه لوې مسلې را پیدا کولې د کتاب نه او د کتاب چا تپوس کړی دی چې کوم کتاب خو دا کتاب ویلی دی او کتابونه دریابونه دي. نو دا مولا چې دی نو دا مونږ پښتنو مشرانو ډېر مظلوم ساتلی دی ډېر زیاتی ورسره کړی دی د ده نه رزق مستقل و د ده نه نوکری مستقل و د ده نه حیثیت مستقل و د هغې غریب بدکه مجبوری وه چې ځان ساتل دي په څه طریقه او هغه ویل دي چې خانان پر خوشحالیږي. نو د هغې په نتیجه کې چې بیا رستو دی د سایډ بزنس په تور جوماتونو کې زبانی چې څه ووایي ووایي هغه خو یې ووایي خو د سایډ بزنس په تور چې دا کومه شاعري شروع کړه دا کتابونه دا بلا شی کتابونه دي اوس نن سوا خو نه دي په دې کتابخانه کې به خرڅېدل دا د فارسی نه به ترجمه کول هم هغې کې هم څه خواري ماري نه وه د فارسی نه به ترجمه کول په شعرونو کې او هغه به دغه کول. نو د هغې کې هېڅ قسم څه دې ته خیال نه دی کړی چې دا دروغ دي که رښتیا دي خو بد کیسه ده او د خلکو د دلچسپۍ دپاره یې را ترجمه کړې ده او دغه یې ورکړی دی. بل دله دی خو تعلیم یافته نه وو که نه دی خو د سترګو تعلیم یافته و صرف د قرآن ټکي ورتلل. نو هغه پرچونه پیالی به هم په هغې کې لیکلې نو دا یو قسم له د ده د روزګار ژبه وه. نو بیا د رسم الخط هم هغه شروع کړو د غیم شروع کړو دا ټول سیزونه نن مونږ د ملا په خرابۍ پسې اچوو او زمونږ فیصلې بل شاعران ملا ته بدې ردې وایي کنزل ورته کوي چې دې دا دی دې دا دی خو دې ته نه ګوري چې دا کردار مونږ څومره مجبور او مظلوم ساتلی دی دله مونږ هغه مقام نه ورکړی چې کوم دله په کار و. نو مونږ ملا سره مونږ به هم په دې کې اوس دا چې کومې خبرې کوو په دې کې به ډېرې خبرې داسې چې مولیانو کړي دي او غلطې کړي دي مونږ به خبرې ته غلطه وایو خو بې عزتي او بد رد به ته ځکه نشو ویلی چې هغه که ښه کړي دي نو امید مجبورۍ نه کړي دي او که بدې کړي دي نو امید مجبورۍ نه کړي دي ځکه چې مجبور سړي به څه دغه یي د هغه خو بس یو غیر یقیني رزق و هغه یې ګټلو په دې اډو اونه و هلته ما خو تا ته وایي چې عالمان خو پکې اونه اکثر بد دا د څو صورتونو چیړې وو. نو د هغې په دې څه کار و چې بس څه څه وایي د هغې خو دا کار و چې نیکان خوشحال شي په څه باندې او څه راکړي. نو د هغې په نتیجه کې څه ډېر فضولیات زمونږ په دې کتابونو کې راغلي دي هغه به رو رو صفا کوو خو مزیدار خو ملا نه به نفرت نه کوو هغه ملا چې کوم و هغه یو ډېر زړه سوځوونکی کردار و دا اوس لکه زمونږ چې اکثر فیشل دا هم فیشلې بل د غني خان شروع کړی دی ورپسې چې څوک راځي هغه ملا ته یو دوه څلور کندل کوي هغه غریب ملا چې کوم دی هغه کار او څه اختیار د هغه خو به دا اختیار هم نه چې کوزې دې راوړي او کوزې دې نه راوړي دا فیصلې به مخانانو کولې مسلې به مخانانو کولې جامې چې کومې دي د هغې غریب چرې هم خپلې نوې چې نوې جوړې کړې د مړو جامې به ورکولې سپلۍ به ورکولې. نو د هغه غریب کړي څه دي یا هغه کولی څه شول که هغه کړي دي خو خلکو پرې کړي دي. نو چې خلکو پرې کړي دي نو ګناه د خلکو شوه که نه د ملا خو نه شوه که نه. نو ملا زمونږ یو ډېر خدای شته چې زه خو ورته ډېر د رحم په سترګه ګورم او د دې باوجود هم بیا د پښتو خدمت کړی دی که د مطلب دپاره یې کړی دی که د ارث دپاره یې کړی دی
خود پختو چې څه زړه کتابونه دي د دې اکیډمي ممکډمونه مخکې نو هغه د مولایانو د لاس دی هم د دغه چڼو دی لیکلی دي او هغه باندې پختو ژوندی وه. ډېره مننه برق صاحب. نن ملګرو په دې دولسم ټوک کې موضوع اومغه ده، دا د هغې یو برخه ده او لږه غوندې جدا وه. انشاءالله تاسو به د دې نه هم خوند اخیستی. یو جهان مننه زموږ د برداشت کولو، د لیدو، د کتو. او یو خاصه وغه دا چې زموږ دا چینل چې کوم دی لالونه، نو دا صرف ګورئ ما، دا ارومرو سبسکرایب کړئ، خپلو ملګرو ته هم وایئ. په دې کې به تاسو دا فایده وي چې کومه ویډیو مونږ ورکو نو هغه به تاسو ته چې کوم دی په قصات د ټولو نه مخکې به تاسو ته دررسي. ډېره مننه. انشاءالله په راتلونکي قس کې به د نورو معلوماتو سره بیا حاضرېږو. ستاسو هم یو جهان مننه، د محترم برق صاحب یو جهان مننه، او ما سره چې په دې ریکارډینګ کې کوم کومک کوي ما سره ملګري شریف خان او فدا خان، دا زما ملګری دي. او بیا دې وخت کې ګوهرلی جی صاحب کیمرمینی کوي. کیمرا نه ده، ګورې موبایل دی، لږ به برداشت کوي. نو عزتمن شي، پر لا ګران شي. ډېره مننه.